Chal pura vayara, ta gadi vadi sir
کمال کو ٹون والے کانو کو وہ دے دکڑی مار ترے خیالو وہ دکڑے رہتا جو دوڑو کلا زمانہ تنخواہ نہ رہ گئی مارا تا خود اگر تنخواہ چڑھا رہے کا دو نرمندان ولن ورگی کاوا مڑا زہر شتا کنا شبا اے دا والا اے لاچیو والا کاوا لاچیو والا ہاں ہاں شبا مغدو بھی کول ٹھمس لاچو کو پپوٹان کے یار ما با وائی ولے بددا گرم دے کنے یار دا تس کے زدی کم سے ودر ولے ما تلا غلے ش مڑا کسے شروع کڑا تے بوٹان تے پکے دے دی بی کو باسا یار ما یوزل چدینو دغت شو زکان شو باچا تا بچا جیتا صحیح دا باقیم دا جالوز کو پیرا سارا نا پوئی دو ٹھیک دا بایو رگا پا دم پا دے کاوا دے علاج کو بایو علاجی اگی علاجی نا پی جان دل بوتان خلق علاجی نا پی جان دل دی پی جان دل صحیح آو چی تالتا ہے نو بیا بیسا پی جان دل بیا میں علاجی اور لو کر لے خواہ یارے یو یو علاجی نا بادران گم رو سمرا بادران گم رو چی دے کاوا یو دیکھ کاویلا یو دارا لاچی رہے رو آچے بدرنگ عمر لاچے ہوا نو بیاخو یو دیکھ لے یو لاچے یرا یو خبر میں کولا یارا زیر مدہ لکانم را گلی دی کنا تیارا ما میلا دا آو ماوی چر ترے لے وادہ مادہ نے کوئے کوئی آئی در ہے کس بے آپ اپنے واسے کہنے ہاں اپنے واسے کہنے اور ورتا ہے لسو ماں ماں وے کے مالا واسے کہنے مالا زان یا دے او ٹانگو دی ماں نل گل کر نہ ٹانگو دی ماں کال دا سی نہ کال دا سی شتاں تھوڑا مڈا ہے جوانے جائیداد بھی ہے خبر ہو رہا ماں نے بتایا کہ خزا کوے جڑے ر مالداری او کونڈی او دا دے رشپیتو کاروی رشپیتو ہاں مڑا ہے میں چ نور نور چ دے روڑے نے مڑا زہم مالے چتا کونڈا خزو گورے مالدار کو گورے کنا میں اپنے واسطے ٹوڑنا نہیں بھی ملدی دینا واسطے کتے ٹوڑنا دے دسڑا نہ تو کہ خدا بے راہ ولی پیدا دے بڑا دعا کہ جے اللہ نسکور نہ وعلیکم وعلیکم پورن دے وعلیکم السلام خیر خیر لائے خیر اعلی بخیر او اچھا کولے گوا وائی کوتے دی پی کو جا وہ آئے میرے کعبہ خانے پہ خدا کی شان وہ آئے میرے کعبہ خانے پہ خدا کی شان کبھی میں ان کو دیکھتا ہوں تو کبھی اپنے کعبہ خانے شام قدر تو مانو چھو کچھ دکا بجا تاڑی دا رہی خدا ہی دبا کے شیر کا دکا بڑی اے دکھے مزانہ نو تا
کاوه خانه سړو د غلط ځای ته راغلی یې. ولې دې ته ښځې نه شي راتلی، صرف سړي به راځي. دوی کاوه خانې خو موږ ډېر نوم اورېدلی و، ځکه ما اکزو خان ته ویل چې راځه که دې ته تقاوه وڅکو. ارزو خان ده تور سړی کچا جوچا خو دې نه ده خوړلې، دا وازې داسې لږ لږ د سړو دي. دا خو ده نو تا ته ولې موږ سخت کارو تا سره چې کم ناسته ده ارزو ده لکه جانې ارزو. ته پرېږده نه، تاسو کاوې له راغلې؟ موږ کاوې له راغلې. ګډې وډې به وي کاوه ورکړه چې باقي ولې ډریپ لګی سر پردې کور ته خطا شوی دی. پیسې به زه ورکړم زر د روس کې. پیسې خو به ته ځکه ورکړې چې موږ ستاسو مېلمانه یو، هلته مېلمنو ته پیسې نه ورکړې. یاره رنګ او جوسه کوم ته زنانه او د اواز داسې لږې خبرې وکړه. مشهور خلکو خبر جی دی کچھ دیر پہلے پہ دعوا منگے اندر نے پوری کر دیتی مبارک شاہ بھوٹان کے میں قتل ہوئی بھوٹان کے میں قتل جی جی شکار دے خپا نش لالے لالے کنفیوز ہے بھائی شیرین بابو مدا وکال پہ خور نہ پارو اب بوٹار کی وزیر اعظم ہوں، بیا نیپال کی وزیر اعظم ہوں، بیا سری لنکا کیوں ماں پاکستان کی بم شوی چھ دمو دا مسئلے ختم شوی وے سال تے نیپال او بنگلہ دیشوں کی گرزی پاکستان کی جان کچھ دمو دا کر مسئلے وی در تر در ختم شی تا چھ سم مسئلے سم مسئلے وے سم مسئلے نور مسئلے اوری کچھ ہی مو تے کدہ دو لے کے رزلٹ جائے میں گشتی دی پتہ لگے گی کم داخل پاکستان سڑی اور ٹرانسجینڈر مطلب خدمت بدی کی عزت بدی کی قدر بدی مسئلے چڑیا
په پیسو څخه مړو سره ما وایا خو څه جی نه مار نه ما چې په خورو پای ما ډوډۍ خوړلې ډوډۍ خو خوري معلومه ده مالدار خزه مې په کار ده کوم ده مالدار خزه دې په کار ده ها نو بس هغه زره ته به مستل دي اوس ته خپل چای خانه کې تر نه کونډه والی دا به کونډه خزه کو دې کونډه خزه کو نه چې وتر سم نه وي کونډه والی کونډه زکا کونډي به چي یار ته مې ټپس پورته به چې هغه زول خاوندې خو کو زخه خاطر بطول بر ساقی لپا دی بحنی تیری بیگو زور خواهن دی خدا کنه بی خواهن دی خدا کنه خطر کم زبی ایزت کو ایزت کو بی کدا خبری بورتنه که زما خیلی در بوتان جاز در پزیر آخی آره که از درانی چم رات لی بچه جی سبر کوای ها بوی زی بوی زی جازور در آخه تک پوری تا پا باتنگش بی نو تو دستنگ خبری که نو باشه کنزل کنو دی که نور تستلی کنزل نقبه تر خبر تا که خزل آغا و دقا معلوم گز جب دے دا خبر خدا را کر بس بس ما تا ته نوی جدا نه دي تا به سي چخاني ته زمو دل تبخ سنگ چه اس کا مقابي بس کو دي کس کي کر اس کي کر بس زو جنگول مون سره کي زم ما خود حسن مسا سر پرين ما تو بدي سړي باندي سر بي بريك پيش کي خورا کي کي نو دا ته سكه خورا در کي نشته سا نو په بو مي ورته وي نو پاغه تاسو کا پښو ميدم ارزو ميدم ارزو خان و تبايا ميدم ارزو خان بالکل ګور نو اس کزه ميدم ما مجت سړي اپ بيام رته ميدم ارزو نشي ويل د زړه ارزو راته وایا واه ديلو کي ارزو ګورا دا میډم ټیکه زمانه ده خو ټیکه سره ازي ګورا دې کې دا اردو او پښتو ده کنه لکه مې مې واه ما وایا ته په خبر کې کوم مې مې دا وایي ما به میډم ارزو خان په مینا وزال به لک په غور ورته ګره بالکل څنګه خبرې کې ته لک په غور ورته ګره بالکل شيري مزاري ده یار ها ګورا مریم نواز په شانتي ملو کې دي پیمانو ہے جی سیری مزاری پر افکاری کرنا گورے ماشا فوز والا جوڑ گا لگ سر کو کی والا سر کی واچھا جی دا نظر دی تھی سو آیا کنا رونا دا خوشحالی ہے مقادا دی با سوئی دی خسر گڑے بڑے دی زمہ کر مچا سبخانو خود کیے دی سبخان نا تو بیا خان مابی سوبیا نه سوبیا دا سوبیا دا راک مال دا چپل دا پس دا چپل را راک دې ته نن کا وا خان کې نن کا وا خان کې خپل خپل مې پدو نا دی نن کا وا خان کې نن کا وا خان کې خپل خپل مې پدو نا دی نن کا وا خپل خپل مشالو نا دی نن کا وا خان کې فلونا دی داسی تماشی دی چی اغستی می خوندونا دی اوپور ملگرو دا یارانو میں فلونا دی داسی تماشی دی چی اغستی می خوندونا دی کورے ننداری تاسو زاڑا پکی آدونا دی ننکا وخانکے ننکا وخانکے خلی خلی میں فلونا دی ننکا وخانکے شیرین دا کاوی غک شو پار خواپ هر یو لورو کورے مگر مچتا چی کوی شورو ننورو
شیرین دا کاوی غک شو پار خواب هر یو لورو توره مگر مچتا چی کوی چورونا نورو لاله دی بابو دی خندن خولی مخونا دی ننکاو خانکی ننکاو خانکی خولی خولی می پلونا دی ننکاو خانکی ننکاو خانکی خولی خولی می پلونا دی ننکاو خانکی دې زړه ته اول د کار خبرې کو بیا به ګپ ولګو بالکل دا ګوره لکه موږ دونه دنیا کتلې ده سبقونه ویلې دي دی وزیرانه روان دي مسلو کې روان دي ما په غواړم صحیح دا ګډې وړې ولې وې روان دي روان دي دا ګرمې ډېره شوې ده ګرمې ده ګرمې ده ځکه هغه څه خبرې وې روان دي هر کس په خوده په چون کې پړم کې سره خواجه سره سره خبرې دا څه کته ګډې وړې وې خود روان دي روان دي خلک یې روان دي نو مې پرني مې راته اشاره کولې وې په دې مبارک شه مطلب خبر مطلب خبر تو خبره ده دا چې لږ د سړیتوب خبره به وکړو مشوره به ورکړو څه داسې کوره دا صدر صاحب ده که نه اول حق د دې دی بس ما دا د نوې ما دې پرون اشارې خبره تا ته هر څه معلوم دلته چې صدر صاحب ده نه نه دا زما د الهاره چې ویډیو هم کتلې دا هغه هم راته ته غوسه مجګړ مارې یو اوس خبرې ښکاره کېږي یعنو دا خو مشهوره خبره کنه ستاسو صدر ده خبرونه روزانه راځي ها ها صحیح ده او صدری بی بی جی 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 ارګ لګدت شړی ټول شانت ځان پویو کرا تیت سوېما ها چې د دې چې کومه مسلې دي دوه قسمه دي یو به حکومت سره چې د حکومت ته وګوري د خلکو ته وګوري د خلکو رویه چې وګوري ستاسو مطلب باندې زړګي اور سیدمان کلی اوازې شو دا احساس هم ته کیږي چې ولې دا مونږ تر داسې کیږي لکه اوس دا خو خدای پیدا کړی ده کنه دې خو ځای نه پیدا کړی خدای پیسه نه وه خو دې خلکو خدای لیونی کړی ده کنه تمکلی او طرف تک دیر میرے بابا دبل منو قدر کا بچیا مگر میں سب کو خبر ہے کوئی ما بچیا دیر میرے بابا سکار دی دیر میرے بابا بچا مس بو شو مگر بچا جو پمن گا اورم لگی دی پو کے بران کی او دی تے بابو جی وے نو اتا پتہ چے دافتری دی داسی دی میں پکی بھائی افسری او طرف تک دے خائس بوٹی یو ہاں اس تو جمال دونوں کا کمال
دی اصل ټایم کې چې حکومت چکم پالیسی روانه کړی دا کم د خواجه سراو د پاره کوټه منځور شوی دا کم دا غوی د پاره د 20 کروڑ نه 50 کروڑ کې شوی نه جی لنټر باندې چتو بواله اعظم کوټه باندې نه اوري سم خبر ترا شم وزیر اعظم ته شوی دی اصل خو نه کوي کوټه جی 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 ویم چې هغه اعلانات چکم کیږي نو هغه اعلانات باندې موږ غوونه ستړي شو هغه اعلانات نه کوي باقاعده دي د خواجه سراو د پاره سکارو کی جی نو لکه تر سو ساتر چای په ماسګه دي خراب دي ولی اغي زمون د پاره شو کو چې لارو نه دي شکر او باز چې لار خو کوي کنه سوال ور اعلانات کې لار نه کوي جی اعلانات کوي موږ له شو کوله راته ته واره نو د دې پټه کې شامل شته د دې ما ځواني داروانه ته پتا دي ټول مطالبه باندې پوره شي دا تاسو څنګه مې سره سو بیا خان دې زما بیا د دماغ لږ نقصان ده خیر خیر دغه وته دا کوي کوم دا کوي کوم ما ته چې په خوا اله کوم خیر نه کوسم او څه ملکی چې ته الله کې نه مو په پیدا شوی دی دوه سال کې یو ته الله کې نه تعالی وځي بیا به وو نه کارې د ما خبره د ګل په بدل ما شو مې ملکه نه نو ځواني نو ځواني پوره داخل نه ما صحیح تا ګیره ازما اے چپ شا خبر پہ لمبر لمبر کبھی بوڑھے خزم شو سوسائٹی کی دا منافق غنی خان ویلی کا نا دا جنت ٹھیکے داران جنت ٹھیکے داران وائی دو دخی ربا جواب راکا جنت ددئی دے جنت تا دے کا ددئی کہندا ہے نہ دا کول چ توزم الا نہ دا کول چ توزم نہ سفر کرم بے سفر ملندی گی دار دا عمر وا راکا تنخا چپ ہے تنخا دے دی بی غبا دا منگلاڑو رحمان بابا شیخ سادی تھا او تے چکم دے بیا را کے کباڑی بازار او تا پکے دے شوق کترین چا تے ربا جا ٹاپ ہوا لا میڈم جانے جی جی لڑکیا وے ما خبر جان تو دا کمی کمی مسئلے دی کرا دال ایک بیان کا جدا دی حکومت تو رسی جی جی حکمدان کو رستا خبر رسی کو پیدا بس اگا مسئلے دا ویم چے چا غلط سڑی پلاس بانی دا غلط این جی او پلاس کی دمنگ چے پروجیکٹ ورن کی دمنگ گرانٹ ورن کی صحیح وجہ سرا دی ٹیم کی بخبل خوب باندی ولار دی ہر کمیونٹی دا پارا زمونگ نا خخا سوشل ایکٹیویز دا خواجہ سراو نراوتی دی صوبیا خان مثال دا زمونگ دا کمیونٹی دا پارا میڈم فردانہ جان دا ماہی گل دا خیبر پختونخوا کے نینا جان دا پارو دا چاہت دا میڈم آرزو دا لیلا دا ارشدی دا زیبا دا جیدی دا نو دا ډیر سوشل ایکٹیویز خلق دی او دی دا خپل کمیونٹی دا پارا ډیر خدمات دی یو نامہ در نیرہ شو کر جی دولفن جی اوی خدمات نه کوي ماشاءالله اوی لا الله پاک یو حسن یو مقام په ډانس کې ورکړی دی او اوی مو غواړي چې کم خو نه اوی هغه ما شو مده کنه ته مونږ د ایج نه هغه کم ده او هغه دې ته کې لید خپل د ځواني ځواني په مستۍ کې ده نو مونږ غواړو دا چې هغه د مونږ سره یو سوشل اکټیویټ جوړ شي او د خپل کمیونټي لپاره خدمات وکړي په دې ټیم کې هغه د ریډیو انکر جوړ شوې ده او زه په هغه ډیر فخر کوم نو دا مې یو ډیره غټه خبره ده چې په خپل خوب باندې او درې ده او ان شاء الله دا غي اډوكيشن نه دا غي د مهنت نه د سټرګل نه زمونږه امید دی خو امید دي ساتو چې په زمونږه د کمیټي نوم روشن کړي تاسو خپل سبق شو نه ویلو چې ما میټریک کړی دی مخ کې سبق هم ولې جاري نه ساتو زما د کور حالات داسې و چې زما والده چې کوم باغ بیمار و والي سه مې دوی فو د امدنی سودا سونه او دا غي کتابونه له پیسې لګي دي زما چې د بستې له پیسې لګي دي زما د سکول کپړو له پیسې نو بل مشکل خو بتا و چې تا په کوم سکول کې داخله غشتا دا له کار سکول کې به ته نه پری خو دې دا غي به نه پری تنګي دا غوړه ټول مسله دا ټول نه ډیره د پوینټ خبره سر جوړ کړل خالص ما چې د کچ نواله بندم پر سکول ویلې دي زما مو د نظری استاد زوا د قران سبق به کول مدرسې کې نو هغه سکول ته تله دا غي به کوم پیریډ و د نظری پیریډ بو نو آل ته بزده جنکو سره پټاټ کې ناسم خو ته الګ کې نه ولما
نو امتحان له صرف د لکان سکول ته تلما نو زما د مور ما باندې لاس چې دا میټریک ما ډېر په مشکله ویلې دي کله چې زه هاي سکول ته لاړم نو ما ته ډېر شوډېر پرابلم جوړ شي وو او دا ڈی آر سی سوی او تو ڈی آر سی ممبر ہے تاسو سره کار مال څه څه کوي په بیسیکلی دا ڈی آر سی دا پولیس څنګه ته ڈیوٹی کمشنر ہے ڈی آر سی نه څه جوړیږي پیسو بیا ڈیوٹی ریٹائرڈ کمشنر دا دا بدل دا وي ڈیوٹی ریزولوشن کانسپټ دی دا دا خیبر پختونخوا ډیر ښه قدم او پس پاین یو بڑے من چھا ساتھ ہوا ہے لیکن آپ کو خلق چکپنے کی جگڑا ہوکی تا تو بے فیصلی کوئی جرگا خط جرگا مار ہے لگا عدالت تکیف نہ دی دی پکپل ہوگی پکپل ہے بمکرومائیس کی اللہ کو خطر ایک ایسر بکو چھو دمون خبری خطر ایک ایسر ختمی گی لگا ایف آیار طرف تزی یا مثال دشمنی طرف تزی نو اغین بدا خبری بچکی گی خطر ایک ایسر بدوانا فریقین راضی دوانا فریقین بمونگا خبر آو چھ کم فریقین پا حق ہی دائے مطالق بمونگا فیصلہ کو کب وز فور اگزیم بزا مونگ کمیونٹی کے سے خبر بھی جائی پا غلط ہے مونگ بتائی سیٹ لانو دیکھنے اس پدی جرگوں کی خلق پیشی مخلی آو او پدی جرگوں کی خوڑا ٹوٹو پکار و بدماشان دیگی پیزلی کی او چھ پیسلو کی نو بے زور دی چھ پدی منیم او اوسا زمان دناری منس کی جگانا روتا پا کی پیسلہ ہوکا او زین منم انو تب تماسو دس بکئی لگا دس نہ دس نہ دل لاکھ سڑے ساتھی تک زاد دی مگر مچا مگر مچا زناوری کرے تک خبر کوئی گی نہ کرے دی پچی راجی نو دار چے دی سر لگا دار چے من گا کم لانجے تر خبر زیم اب بچ کی گی لگا من گو گور لگا پختنو زون تے زمون کمیونٹی بتلا تبی سر خبر کر تو زمون خلق بڑے زیاد گھبراہٹ ہو تارا تو اچ دی ڈی آر سی چ دا ہاں ڈسپیوٹ ریزولوشن جائیداد جگڑ یا روزگار ذاتی طور خبر ہے خبر ہے غټه خبره دار چې مخکې به پښتنو بل کتا غنچ لکه موږ ولدي فیصله کول شو الحمدلله فیصله کړم دي خو اوس چې موږ له خپل سیټ باندې خپل ناس نه دا پښتنه چې کلمو ته خبره کوي دا موږ په ډېر فخر خبره ده مقصد دا دی چې دې سر به زموږ چې کما غا یره بابا خبره بابا موږ به چې لکه موږ به کم ځای ته ځو پلان کې ځای ته به خبرې نه ځو نو دا خبره به ختمي شي ځکه چا موږ سره مسله وي فور اگزامپل دا دې اپلیکیشن کوي او که زموږ چا سره مسله موږ به خپل خپل چې کمی دی هغه موږ بندول نه شو هغه د سټارټ نه وره تر اوسه پوری داسې موږ سره لکه بدتمیزی بیهیویئر چینج نو خبره دا ده چې موږ کوشش دا کوو چې د دې خلکو کې معاشره کې یو داسې حصه جوړ شو یو داسې خبرې یو داسې ناسته بلاړه شروع کړو چې هغوی موږ په خپل اسیپټ کړي خدا راځي لګه د خپل شانتي خبره کوو لګه سپا سپا کوي ها سبا دا خیال لې چې تاسو د ترانسجنډر چې کومه مشره نه یې تاسو خپل پتا سو تیریږي تاسو د خپل کمیونټي سره محبت ته ډېر اخلاص سره لګیاه په یو ځای کې تاسو نه یو غلطي کی د دنیا را ټول نه غړ حقیقت چې دین هغه پیسې ده پیسې راځي روزګار سره نوکرې سره اوس چې یو تاسو یو ماشومه پیدا شي او تاسو شانتي او نو هغه ناز غاڼه تکړې دوه تراش په دسبانه پورې خوبه اگر دور کو گڑی کی پیزا دے او کپ پیزا دے او اخر عمر خدائی پ تکلیف کی بے شک نو تا سو دو حکومت تا سو سو مطالبه ولی نہ کرے تے تا سو رپ نو کرو کے سکو قدر کی یوا دے دا ہوئی کنا بے ما خبر تا دا بے ما خبر جی دا دا چ تا سو تا سو مطالبه ولی نہ کرے چ تا سو نہ حکومت دا مختلف روزگارونو ٹریننگ در کی او پیا دا روزگارونو کولو دا پار درلا بینکونه چې دی بلا سود قرضې درکی او حکومت تاسو راهنمایي کو تاسو خپل خپل درګه خپل رزق ګټل تورو جی جی زه به تاسو خبرې پورې راشم د ټول نه پہله خو زه ګورنمنت فرست اپلای یم خو ځا سرای ما چې د ګورنمنت اپلای یم جی میونسپل کارپوریشن کې 10 کال ما یو مثال د دې خواجه سرا د پاره جوړ کړو چې خواجه سرا هم کار کولی شي میونسپل کارپوریشن ته نوکر جی بالکل میونسپل کارپوریشن ته ټلیفون اپریټر یې مالتا هغه نه علاوه تو بیا اپریټر ټلیفون ها ها اپریټر ټلیفون اپریټر شاباش شاباش او دیمه خبره دا چې دا هغه نه علاوه د ډی آر سی ممبر ما په سوبیا په دیم نمبر په خیبر پښتونخوا کې په دیم نمبر باندې جی پدریم نمبر باندې موږ د خواجه سرا د پاره د جی وی ڈی سی کالج نه نپټې کولو طرف نه یو پروجیکټ وزیر اعظم
چاغه ټیم پرویز کټک سیبو او ډیر خېسا مو دا پروګرام د وزیر اعظم د طرف نه انوایټ کړو چې ما جی بی ٹی سی جی نکو کالج کې په 50 خو جسرا باندې کورسز وکړو آی کې 25 فیشن ډیزاین او 25 بیوټیشن سب بس هغه ما سره اوسم ناتیا 50 او غوی لزم راځم نه دا غوی د پر وظیفه شته نه یو میک اپ کیش تا نه د کړای سلای او مشین شي غریبانان به عزت خپل ځان له جاب شروع کی نو د دین علاوه ما یو منزل فاونډیشن اداره ريجستر کا د دی خو جسرا د پاره چې په ذات خود خو جسرا کارم کوي په لیک خو جسرا دی پکی هغه د خپل کمیونټي لپاره خپل आवाज جوړ شي دی هغه په اویرنس ورکي ټریننګ ورکي ډیره په ډیره باندې هغه ډیر کافي سترګل هغه نه شروع کړی ته صرف د هغه فاونډر په ډاکومنټس کې زمانو نشتا خو جوړ کړی ورته ما دا سپورټ کوم ایز نو چې لیګل سپورټ یې کا عام سپورټ یې دوه ورته زبر کوم دا هغه نه علاوه چې کوم نه موږ نورم کافي اکټیویټیز کو د دې لپاره زې په زې باندې ایچ ای وی حواله سره د مدرسې حواله سره چې قران سبق دی چې کول غواړي یو ورکوټ سلون مې ورته کولاو کړی دی چې دې ته التم کورسز ورکو د خواجه سره او تکم چې ینګ جنریشن راځي جی جی بالکل خو د حکومت طرف نمو سره سمرس نه نشته سبا دی په فن نشته اوریج خواجه سره هم دسي ناشتي ای غریبانان مونږ ته ګوري نو کومګ یو ورځ داسې کوشش وکړو چې مونږ سترګل کو چې مونږ یو کړای سره لای کار زده کو یا د بیوټیشن زده کو خو مونږ به هغه کې بیا روزانه هو ګاګ مونږ ته نه راځي عام ریډ تاسو ته ال ریډ تاسو ته بده دا چې زمونږ معاشره کې په مونږ خواجه سره د ډیر پسپک نظر باندې کوي شي نو که یو جنې راشي هغه ته مونږ میک اپ کو نو ادا د خواجه سره سلون ته لاړه نو ادا جنې به لکه کنه دویم نمبر یا به دا ټیک نه نو اب به غریب چې د خپل پښتو د وجنا د کلچر د وجنا زمونږ سلون ته نشي راتلی په الک راځي نو ادا د خواجه سره د دې ډیر خپل ځکه ولا لکان راځي نو په یو کې مونږ سوک نه پریدي نو مونږ اوس خپل کمیونټي ته پاره به ذات خود خپل خواجه سره تیارو او هغه ته میک اپ کو ډیپارټمنټ سره تاسو سره به تیشته کلچر ډیپارټمنټ سره حکومت دې په نوم پیسې راځي نو په دې غلو کې به تقسیم دې دا خبره کوي چې نه اومده خبره کوي چې نه چې دا نور کې تو نمبر 3 نمبر ان جی او به جوړ شي ټول له افسرانو یاره نو شوکت یو څه زنه ما یو شارټ خوشاله میډم جی جی چې دا ټول خلک دل ته سم نو په دې دوزخ کې بسو کو زکر چې رب سران نه لري مرداري کې دوزخ کو په بادي کې خبره دې ټیک ده نه نه تاسو منستر شوکت یو څه زوی دې کنه کلچر منستر سي تر ما میټینګ شوه مو چا سره دې میټینګ شوه د خانومې دې معنی نو شوکت یو څه زوی سره دې نه نه سوشل ویلفیر ډیپارټمنټ دې سوشل ویلفیر والا جی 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 اخو با جوړ والا دې کنه یو منستر جی جی ما هاشم سي سوری هاشم تی هاشم هغه مروت والا جی جی لکی مروت والا هاشم هاشم او مخ کې ته ما خیال دې ډاکټران او وزیر او تاسو مسلې دې نشي حل کولې تاسو مسلې مرا صحیح دل کولې شي مړه ګاډې وړې وې والے هغه وایي کی کنه خپل ملک اساس یاره هغه مرکز کې دې تم لکه تاسو څنګه کلچ حوالے تر خبره تر وکړه کنه غفل مونږ میټینګ شې دې زمام نو مرا صحیح سره مرا بيتي نشته هغه لا نشته کنه هغه تر چوشنو بیا به اذه ټیک ده خطا سوي جی ما وی صدر صاحب بی بی میڈم ارزو خان محترم تو خدا خیر سره سرکاری نوکر ہے ریٹائر کی گے مم او پینشن با مل خغاٹ ان شاء اللہ بی ریٹائر مت دے سونا وخت پات دے ولے ما پینشن تے جوڑی چل جوڑ کڑے دیا مالدار او کنڈے دی گختہ تا میٹرک کڑے دیو خبر دی چ سنگ اوکڑے کنا ڈیر می چوٹ خبر دی اوکڑے تھینک یو سر اس سوویت دار تو چ دیکھو میٹرک کڑے تعلیم ملین طرف ته دین چرته توجه ورکړی ده کنه الحمدلله زما اوس بی اے کمپلیټ کو زما ماستر کوم او دین علاوه غته خبرت ایجوکیشن ته ماستر کې ماستر نه د پرایمری سکول ماستر بکې خو زما ماستر به جوړې کوم ستا ماستر به زتا ټیک کما ایم اے کوي ایم اے کوي وی ماستر به کوم کنه نو سړی نه دی اچم د سکول ټوټیاري ماستر ټول روزګار نو او ساده کې لګي ماشالله او دین بل خبردار چې ته د مور پلان اکسپټینګ ډیر زیات ضروري شې دې که زمونږ تعلیم شي زمونږ به معاشره کې چې کومه قدر وي زمونږ کومه هر یو ځای ته زمونږ ته اکی چې د مور پلان اکسپټینګ ته مور پلان اکسپټ نو معاشره به تعالی لازمي اکسپټ کې طالب او ماغه زیدر کې چې څنګه نور خلکو لور کې نو الحمدلله
زما مور پلاز په خپل کور کې سره ژوند تیر وم ای سي زما هر یو خبر سما سره قدم په قدم ودريږي زمون کمیونټي چې لاله تعلیم نډیره زیاته لري پاتشه بده وجه پاتشه ویل چې مور پلاز غي نه قبول کړي په خپل کورونو کې چې کله خپل کورونه روز نه غي دیرو طرف ته دینو دیرو طرف کې داوی چې هغه ال لیډ پروګرامونو طرف لکه خېټم سغواړي نو ای چې توجه چې وینو دغه طرف پلاز شین دغه دوه طرف پلاز شین نو مقصد دالش ته ای مور پلاز د پکای فیملی د پکای چې دی اکسپټ کړي دین لاوه زمونږ چې کوم حکومت چارواکي کم خلک دي موږ سره اوس میټینګ سٹارټ کړي الحمدلله زمونږ خبره به اوري خو دې کې داري چې کم کوالیفیکیشن ترانسجنډر سنگ ارزو خبره کو چې موږ سره ماهي ګل دا موږ سره ډولفین دا مثالونه پراته اغه ته هم پکل چې اپلای زو کی چې کم منسٹر سره دې خبره تر شوی چې ته مطمئن یې چې دا زمونږ مسلې به حل کړي ها زما خو شوکت یو سبزی سره سره مخه میټینګ شو زما ټول خبره ورو دین لاوه زما کامران منګل سره میټینګ شو هم زما ټول خبره ورو دلې وي مقصد دا دی چې زمونږ کمیونټي لکه څنګه چې عام خلک لپاره اعلانات کی کومه بچت کیو ټول لپاره اعلانات او شهر چاله لپاره خبر شو کوندو لپاره شو ضعیفان لپاره شو هر چا لپاره شو زمون کمیونټي لپاره आवाज نه شو نو زه به دې صرف دم روایم چې تاسو ته پکار چې زمون لپاره یو 2% کوټه اعلانات هم کوي چې دې کم ځای فان جې اچ خطر کې سره خپل سی وی وړي خطر کې سره اپلای کین نوکری به ورته هم ملاوي چې کله اعلانات نه شوي کوټه ورته نه دغه شوي نو ترانزیشن غریبان چې کله سی وی او سی نو هغه ته چې تاسو دې فلال دې تاسو جواب نه شو نو مقصد دا حکومت صرف دا یو میسج ورکوم دا یو دغه ورته ورکوم چې تاسو ته پکار چې موږ لپاره هم تاسو ته کار منشي موږ هم چانه کم نیو الحمدلله موږ هم کار کول څنګه چلزو خپل هر سپری خې دي ایجوکیشن مثلا لګ دې خو سوچ سره خډیر دې نو پکار دې چې موږ له هم هر ځکه سره کې چې موږ خپل आवाज موږ خپل خبره پس څنګه داوس لکه ماشاءالله یو خو دغه کې سرکاري جاب کوي نو سبا قدم مثال کې د ریټایر ورک او لګ نه دې د پروفیټ لګ لګ پیسې چې بخپل جون به خطر لوشي ترانزجنر اخر نه چې کم ژوند وي اکم تکلیفات سره تیریږي حکومت ته هم پکار دې زموږ چم گاون ته هم پکار دې زموږ ته معاشر ته مور پلا ته هم پکار دې چې خپل بچي اکسپټ کړي چې دینه اکسپټ کړي دا معاشر به فوټبال پسند دي سره لوبه کې څنګه چې موږ فوټبال ګلو ګراوند کې هر سړی وسره لوبه کې هر سړی وسره لوبه کې د سمو سره هم لوبه کېږي نو مقصد دا دی چې موږ دې اکسپټ کړي موږ د ماغه زون راکې چې کم مونږ نور بچو لور کې یار بابو جو خبر زموږ دې سوسایټي کې تبلیغ دیتو ګور د دې مثال یو لاره خو پرې دی کنه دای ته یو حال کې دی نه پرې دی کنه د مرګ لري جسر او چکم دی په دې ټایم کې او سلور هنر دار سې دي چې هغه ته د هغه د ټریننګ ضرورت هم نشتا آی کوکینګ ماسټران دی هغه بیوټیشن دی هغه فیشن ډیزاینر دی هغه چکم دی نو سټیل فوټوګرافر دی او خا هغه ډانسران دی راجو پټیلا خبره دادا راجو پټیلا یو منسر سول ټو سے تاسو خبره کټ کوم خبره دادا چې زمونږه دی چینل والله هم پکار دی چې په یو ډراما کې بوډا بوډۍ هیروئینا هیرو ویلن دا اخلي نو یو ترانسم پکې اخلي هغه د هیروئین کار ادا کولې شي هغه کې یو هنر پروت دی کدا سی یو فلم دی یو کردار دی ورللی کی اټم سونګ دی نو هغه د پاره یو ترانسجنډر هغه هغه ستې شي چې هغه یو اټم غانه کوي نو هغه په خپل رو رو دي ماشین روزي که زمونږ دا خواجه سرا دی لکه دوی ویره خواجه سرا کار نشي کولې دوی سره تعلیم نشتا نو خواجه سرا کوکینګ خو کولې کولې شي هغه پی ان په پوسټ لو ګولې شي داسې خواجه سرا شته چې ایجوکیشن کړي دی ای کمپیوټر سلام پدې دا ټایپینګ چې بار بار میډم وی دا کوکینګ خبره کنه او سلام پدې دا چې بس حکومت دی یو کارو کی او معاشره دی یو کارو کی چې دی له دې سم نه کوي خو دې کم سے کم انسانانو کړي دا یو خبره دویمه خبره دا ده چې یو ګرمه شانتلو وګورو بیا زو د دې د لار ډوډۍ خورو چې ګورو چې دا پخې څنګه دلالی پسر مست دی تازہ گرزی تور استر گسر لا سنا پن مخصا پیدا گرزی ہم دے دلالی پسر مست دی تازہ گرزی تور استر گسر لا سنا پن مخصا پیدا گرزی تور استر گسر لا سنا پن مخصا غریب سړی ما
خزمی سردار دا زیو دیوزگری ما دا دکان بادار دا تل پلو چلو غواری دجواری بیزار دا زی پنا گمان گرم دا پچار ستا گرزی کم دے دلالی پسر بسر دا دا گرزی غریب سړی ما خزمی چار گل غواړي زه د قرضه سوړ نه یم دا د پیکې گل غواړي ښه په دې پوهېږم ډول د کابل غواړي وزي ما ځیګر په چکل خیال کې جاده ګرځي هم د دلال په سر مسد کاته ګرځي احمد نشتا لس روپے تاوان کوم مان بل احمد نشتا ہر سات کوم خز غریب خدا نچی لور دخان کوم تل جنگ او جگڑ کوی